وما تدري نفس او نپویگی هیچ یو تن ماذا تکسب غدا چچب کوي سبا اچھا تا پتا نشتا منصوبہ بھی گنے جوڑا ولیشی خو سبا بچکی دا پتا وما تدري نفس او نپویگی هیچ نفس بے ای ارض تموت چپ کم از مکب مڑکیگی پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی بخاری شریف کی روایت تے چھ دا عمار رضی اللہ تعالی عنہ وعورت یو جے کی کار کولو خٹو سر خچنو پیغمبر علیہ السلام ورغے ادا سے چندوا ہو وطوئی جائے ہائی عمار آغا سڑے دے چھ دا بد باغیانو دا لاسا قتلی گی دا بد باغیان دا دا سبا ورز علم دے وکنہ دے دا صرف چال دے اللہ کچھو پدی خفا کی گی او کپدی خوشا لی گی دا یو آغا روایت تے چھ پسیحا حصے تاو کے یو امام بخاری نکل کرے دے یو امام نسائی نکل کرے دے بل روایت بل کتاب پسے آہ ستاو کی دانا دے رہا گستے او دا روایت سندن غریب دے غریب پدے ورطوئی چی پا صحاباو کے ہم یو راوی دے پا تابعینو کے ہم یو راوی دے عزیز قدر ہم نہ دے مشہور ہم نہ دے او بیا پدے روایت کے شپک زایا غالباً دا روایت پا بخاری کے رغلے دے او پدے کی بدترین استراب دے یو جے کی وہی چی پلانی جے کی کار کولو خٹے ہو بل جے کی چی دلتے کٹھا جوڑا والا بل جے مختلف قسم خبری دی وہ خبرانا دا اولو خرابی پکے دادا چی دے روایت پا وجہ باندی امیر معاویہ خلق باغی و کافر گنی ولی وہی چی رسول اللہ ویلی دی چی عمار با باغیانو دلا سقت لیگی نو کچری دا خبر ٹیکوے او مطا لگ عقل یو چو منٹ دو پارا رواخ لے او پا دے کپڑوی کی استعمال کے رستی خیر دے بیا کیک دے کرشتیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی وا نو صحابہ با تی خبرو کا نبو خبر تی خبری سوسر خانا چتور لسنیم سوا کالا رستو راغ لے او بخاری دے تی خبر دے چی آغا دونیم سوا کالا رستو تیر شوے دے صحابہ تی نو خبر نو صحابہ و تی خامخا خبر وے نو بیا چھ دا رشتیا ہو نو چھ کل دا علی رضی اللہ تعالی عنہ او دا معاویہ بالفرض جگڑا راغلا بالفرض منگ دا نو ہی چھ جگڑا بے خامخا شیو دا جگڑی تاریخ لیکلی دی قرآن ندی لیکلی دا ضروری نو ہے چھ دا امیر معاویہ او دا علی پمنس کی جنگ شوے یہ ضروری نو ہے تاریخی خبری دی بلا شے دروغی ویلی دی دام دروغ کی دیش خیر پا دے موضوع زنگا گے گم خپل زی کے بوا خراشی ہوگا گے دلیم پا بازی زائی لی خوک دار اشتیاوی نچکلا علی و دا معاویہ جگر اشوا او عمار ودر دا تور رواق استا علی سرش نو پکار دے چی یو صحابی ہم دا امیر معاویہ سر پاتشوے نوے زکا چی پا دے خو خوبوی دو چی جنگ بکی او عمار یا بل بمری خو نو چی عمار مرید چا دا طرف لگی دا معاویہ دا طرف لگی نو بیا خو پکار دے چی معاویہ سر یو صحابی نوے چی ورطویلی وے چی رو را علامت دا دے چی عمار با دا باغیانو دلا سقت لیگی نو لہذا دا عمار خلاف پرتی خو دا معاویہ دا خو بیا باغیان دی نو بیا صحابہ ور سر پکارو چی شوی وے نبو خابل خبر کون زا مخ کے ہوتا پتہ یا وا یا نوا یا دا مرگ پتہ نوا چھے کلا مرش او تو وہی چھے دا روایت را غلے دے اس سے ہی روایت دے نو بیا چھے کلا مرش دا چا دا طرف ہو لگی دے معاویہ دا طرف ہو لگی دے زکر چھے دے خود علی پا طرف دا رہے کی نو دا دا مرگ نبات خو پکار دے چھے بیا معاویہ طول صحابہ اپری خیوے چھے رو را تخو باغی عمار دے قتل کر پکار وکا نوا پکار مالا او خواہ چھے یو صحابی تی تلوی دا عمار دا مرگ نا پس دا دے بلا خبرہ بلا مواورا دا روایت دے سندنم کم زورے دے نمبر دو ازترابم دے پکی نمبر تین
دا د دې آیتم خلاف دی چې د سبا ورځ علم چا سره دی؟ پیغمبر سره نشته. وای وا بل خبره واوړه مولانا صاحب، تاریخ وګوره چې کله عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ژوندی و او په مصر کې بغاوت شو، عثمان رضی اللہ تعالی عنہ خلاف دغه پجون باندې بغاوت یو ځای بل ځای شوی و، د خلکو دا اعتراض و، شیطانانو ورپسې دا خبره تړلې وه، دا روایات چې کوم دي دا د الله د طرفه نه دي راغلي، دا مولیانو حاسدینو د یو بل خلاف جوړ کړی دي، د شیعه او د سنی په منځ کې اختلاف هغو روایاتو جوړ کړی دی چې کوم روایات عام مولا جوړ کړی دي، او څه پیغمبر پسې تړلي دي، او څه امامانو پسې تړلي دي. د شیعهګانو امام د یو روایت نه نه دی خبر، د صحابه مسلمانانو پیغمبر د یو روایت نه نه دی خبر، په دې خبره زمنګ بالکل ایمان دی. نو چې کله عثمان متعلق پراپیګنډا وشو چې عثمان خپل خلق په عہدو لګوي او نور خلق وباس، یاره پلانې صحابي د عہدې نه لري دا خو ګوره دنه مخکې عمر لګولی و، هغه په ځای پلانې ترور ځای ولګولو، نو د عثمان خلاف بغاوت جوړ شو او عمار د عثمان نه ګیله منم و خپه مو دی. عمار د عثمان سره تاریخی اعتبار سره چې کم څه تاریخ نیکلی دی عثمان نه خپه و. عثمان یوه کمیټي جوړه کړه خلکو شورا والا ورته وی چې جی په ملکونو کې ورو ورو بغاوت سر پورته کوي، د دې خلکو نوجوانانو په یول پکار دی، دا خطا کړی وی، چا خطا یې باسته وی، دا خو خلافت په آسانه نه دی ملاو، رسول الله صلی الله علیه وسلم دې د پاره ډېرې قربانۍ ورکړي دي، بیا ابوبکر ورکړي دي، بیا عمر ورکړي دي، بیا عثمان ورکړي دي، دا خلافت رانه خرابیږي. نو عثمان چې کله کمیټه جوړولې نو د مصر طرف ته چې کم خلق لیگل په هغې کې عمار ولیگلو. دا کمه زمانه ده چې عثمان خلیفه ده، لا علی خلیفه هم نه دی شوی، لا د علی او د معاویه جګړې ته هم کلونه پاتې دي. نو چې کله دی ولیگلو دی سره د دی چې عثمان نه خفه و، خو خلافت نه خو نه و خفه، دین نه خو نه و خفه، رسول الله نه و رب نه خو نه و خفه. لہذا دے چکلا مصر تطلو نو مصر کے دد مریدان شاگردان ہم ڈیرو دے طرف تے دے ولی گلو چ دغ خلق تتو عز نصیحتو کا، نو دے چکلا تلو باغیان نو کے دد مریدان شاگردان بازی و غو تلار ترا و تلیو، د مصر والا خلق ورتا استقبال ترا و تلیو، نو د چکم دے یوزے کی بیانو کو تقریری وکو، هغه ځای نه مخکې لاړل بل ځای کې بیان او تقریر وکړ، نو د باغیانو ګروپونه په دې باندې پوه شو چې سړی زمون خلاف لګیا دی، تا خو اوس عثمان ته مونږ کند اچولی دی، عثمان خلافت مونږ لګیا یو راغورځوي، او دا سړی خو لګیا دی خلقو ته دغه د حقانیت خبرې کوي او بغاوت نه وایي چې حرام دی. لہذا باغیانو د شپې شپې مشوره وکړه او دی چې کم دی شپې ته ځان سره یو ځای لا بوتلو، او ډېر ډېر پوه کاغه دوی پویول دوی هغه پویول، روغ شپه یې په دې باندې تیره کړه چې عمار په دې خبره قانع کی چې عثمان اقربا پرور دی، عثمان خلافت شرعي خلافت نه دی، او عمار په دې ورسره ټوله شپه بحث وکړو چې دا شرعي خلیفه دی، تمام مسلمانانو اهل حل والعقد منلی دی، د دین خلاف بغاوت گناه ده او حرام ده. نو چې سبا شو پته ولګېدا چې عمار د چا د طرفه کار کوي عثمان، نو باغیانو مشوره ورته وکړه چې دا اوس روان دی پلانی ځای ته، مثال دی کلی کې دعوت و تبلیغ وکړه، دا اوس روان دی جی مسریزو لزی، نو لارې ته ورته باغیان وتل، اته کسان یا نه کسان یا پنځه کسان یا درې کسان په لار کې شهید کړ، دا د عثمان په وخت کې شهید شوی دی، سره د علی په وخت کې دا موجود نه دی، دا د معاویه په مخ کې سره موجود نه دی، خو دا بے لکه تاریخ زمونږ چې دی، دا بے لکه مولایان زمونږ چې کم دی،
دا بیلکی تاریخ دانان زمان چکم دی دوی لو یا مسئلہ جوڑا کڑی دا او امتی پا دے روایت باندے دو ٹکڑی کڑی دے لو امیر معاویہ تا کفر نسبت کئی دا دا دگو دروغ روایت دا برکتا چی کم روایت دا برکتا امیر معاویہ تا خلق کافر وئی دا روایت شیستا کتاب کے نا سنیستا کتاب کے دے لطت سنگا وئی چیز صحابہ مانم تتسنگ جانتا وئی چیر شیعگان خندی و منگ خیو ستا کتابونو کی دا روایات پرات دی چکم و روایاتو دا وجن امیر معاویہ باندے دا بغاوت الزام لگی دا قرآن نم خلاف کی اسی پدے خبر چوک نپوئی گی اللہ تعالی دی پوئی وما تدری نفسن نپوئی گی حیثیوتن بے ای ارزن تموت چھ پکم از مکبم رکی گی ان اللہ علیمون یقیناً اللہ تعالیٰ پہر سے باندھے پوا دے خبیرون خبردار دے۔